سبو وشي چې انسان وي د کېدل بند کړي ساده خبر د مرګ مګر څنګه او تر کومې پورې په کال 1963 کې د رنډي ګارنر په نوم دغه 19 کلن هلک 11 ورځې بغیر د ویده کېدو سره نړیوال ریکارډ جوړ کړ او کله چې د ویده کېدل بند کړ نو 2 ساعته یعنی د 3 ورځو وروسته د ده کوپړۍ چورلېده او په وړو وړو خبرو به غوسه کېده او د دې وروسته به ورته ګډوډ شیان هم ښکارېده او بیا چې کومو څېړونکو د ده پالنه کوله نو هغوی ده ته یوه دنده ورکړه چې د 100 څخه ومنفي کوه او بیا 15 ځله د ومنفي کولو وروسته په 15 شپېته ودرېد نو څېړونکو ترې پوښتنه وکړه چې ولې ودرېدې نو رنډي ویل چې زه خبر هم نه وم چې ما څه کول یعنی خبر یې چې د ده اعصاب ګیټه شوي وو او بیا د 11 ورځو وروسته تر 14 ساعتو پورې ویده کېده او که 2 ورځې نه ویده شوی نو دی به خپله خوب ویده کړی وو د ټول وخت لپاره د نړۍ یو څو قیمتترینه شیان تر ټولو مخکې تر ټولو قیمتي موبایل د آیفون 6 فلکن سوپر پینک ډایمنډ چې قیمت یې 3.5 میلیونه ډالر دی بل تر ټولو قیمتي هوټل د ځمکې د پاسه نه بلکې په اوبو کې دی لورس ډیپ سبمرین هوټل چې د یوې شپې لپاره پکې 2,92,000 ډالر اخیستل کیږي او تر ټولو قیمتي بوټان دي د سرو زرو الماسو او د نورو قیمتي شیانو څخه جوړ شوی مون سټار شوز بای انټینو ویټری چې قیمت یې 40 میلیونه ډالر دی تر ټولو قیمتي رسامي سلواټور مونډي دی چې یو ناپیژاند شخص په 4.5 میلیونه ډالر اخیستې ده او خلک وایي چې دا ناپیژاند شخص و د سعودي شیخ محمد بن سلمان اخیر د نړۍ شتمنو کسانو د شتمن کېدو څخه مخکې څه کول نمبر 1 مکیش امبانی او اوبخې ده خو شتمن پیدا شوی و خو د ده پلار دیرو امبانی په ډېره غریبه کورنۍ کې پیدا شوی و او د ده لومړنی تجارت دوکه وه په 1948 کال کې دیرو بای امبانی د یمن په یو پیټرول پمپ کې کار کوو هغه وخت کې به هلته د سرو زرو سکې استعمالېدې چې ارزښت به یې 100 روپۍ و مګر د جوړولو لګښت به یې 110 روپۍ و کله چې د دې معلومات دیرو بای امبانی ته وشو نو دا سکې به یې راټولولې ویلې کولې او خرڅولې به یې او 10 روپۍ ترې وګټلې چې کله پرې حکومت پوه شو نو د نیولو مخکې دی په 1950 کال کې هندوستان ته راغی او خپل نوی تجارت یې پیل کړ نمبر 2 ایلون ماسک د دې نړۍ دوهم شتمن کس دی او ده د 12 کالو په عمر یو کمپیوټر ګیم جوړ کړ او په یو کمپنۍ په 1500 ډالر خرڅ کړ نمبر 1 جیف بیزوس د هم د نړۍ د شتمنو کسانو څخه دی د ده لومړنۍ وظیفه د مکډونلډ په یو رستورانت کې وه چې د ورځې به یې 3 ډالر ورکول کېده بیا د خپل تجارت په 1994 کال کې پیل کړ د یو دوکان څخه او اوس دی په کوم ځای کې دی موږ ټولو ته معلومات ده نو ملګرو ویډیو تر دې ځای وه ویډیو څنګه او په کمنټ کې ضرور وای او د ټیک ټاک د آی ډي لینک مو هم درته په ډسکرپشن کې ښې هلته هم موږ فالو کړئ تر بیا د خدای پامان الحیات آنلاین خدمتونه ملګرو په الحیات آنلاین خدمتونو کې د پاسپورت آنلاین نوم لیکنه کولای شئ او د ویزو آنلاین نوم لیکنه کولای شئ همداسې د الکترونیکي تذکرو آنلاین فارم ډکول د نړۍ د هر هیواد ویزې ټیکټونه د آنلاین سکالرشپونو سهولت پکې موجود دی پتا جلال آباد خار ملنګ جان واټ شمسترین تجارتي مرکز 3 منزل 420 نمبر دفتر او د اړیکو واتس اپ شمیره تاسو ته په سکرین باندې ښکاری